the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, unit 9, lesson 6 and 7, part 3, pages 113 and 114. د لوی او مهربان خدای تعالی په نامه. ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 10م ټولګي انګلیسي کتاب څخه 9م څپرکی 6م او 9م لوست دی. 3مه برخه او تاسو به د خپلو کتابونو 114 او 114 پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. ګران زده کوونکو تېرې ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستله. هغه یوه برخه د ریویو یا تکرار برخه وه. نو هغه تکرار په برخه کې ګران زده کوونکو موږ د ریپورټینګ کوېشن بیلګې راغلې وې هغه بیلګې موږ وکارولې چې ریپورټینګ کوېشن څه ډول کارول کیږي. نو ګران زده کوونکو کومه پوښتنه چې په مستقیم ډول کیږي هغه موږ غواړو په غیر مستقیم ډول هغه پوښتنه وکړو. نو په انګلیسي ژبه کې دلته ځینې قوانین لري چې هغه قوانین یا ټکي باید موږ په پام کې ونیسو تر څو په سمه توګه هغه جملې له مستقیمو پوښتنو څخه غیر مستقیمو پوښتنو ته واړو چې هغه ټول قوانین ګران زده کوونکو تاسو په تېرو درسونو کې لوستلي دي او هیله ده چې بیا یې تکرار کړئ او درسره ویې کړو. Dear students, before we start our today's lesson, let's just pick up your pens, open your books and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ګران زده کوونکو مخکې دې چې د نن ورځې دغه اصلي موضوع د لوست پیل کړو نو تاسو به قلم کتابچه او کتاب چمتو کړئ او مهم ټکي به درسره ولیکئ یاداښت یې کړئ او کوم پوښتنې درسره وي نو کولی شئ چې د درس په وروستیو شېبو کې له ما څخه وپوښتئ. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Now, ګران زده کوونکو, my dear students, in today's lesson we will study two sections, review and vocabulary list. نو ګران زده کوونکو لکه څرنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې دوه برخې لولو. لومړۍ برخه د ریویو تکرار ده او دویمه برخه د لغتونو زیرمه. په تکرار کې به ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو چې پوهیږئ موږ ته به تېر درسونه ځینې موضوعات راکړل شوي دي او په دغه برخه کې راغلي تر څو موږ یو ځل بیا تکرار کړو په سمه توګه زده کړو. د وکابلري لیست په دې څپرکي کې موږ کوم مهم لغات لوستي دي نو هغه باید یو ځل لغات ټول په منظم ډول راغلي هغه به هم ولولو. Dear students, if you are ready, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که چمتو یې اماده یې راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. ریویو د تکرار برخه ده. تکرار برخه کې ګران زده کوونکو دلته موږ ته څه وایي change the following questions to reported speech. وایي تاسې د لاندې پوښتنې reported speech یا غیر مستقیمې وینا یا ګزارشي وینا ته واړوئ. دا ګران زده کوونکو راځئ دا بیلګې ولولو او چې څنګه دا وړي وویې ګورو. Can you swim? said the swimmer. نو ګران زده کوونکو وایي هغه آواز وویل چې تاسې لامبلی سئ. نو اوس پوښتنه کې ریپورټ سپیچ ته به دا څنګه اړو. He asked me if I could swim. وایي هغه له ما نه پوښتنه وکړه چې آیا ته کولی شې چې ولامبې یا هغه اوازي ترسره کړې. نو دا indirect ده. reported speech ته دا پوښتنه داسې اوړي. دویمې پوښتنې ته ورځو ګران زده کوونکو. The teacher said ښوونکي وویل who is ready to explain the lesson. وایي څوک چمتو دي چې درس تشریح کړي. نو reported speech ته کې دا جمله داسې جوړیږي. The teacher asked
who was ready to explain the lesson. وای ښوونکي پوښتنه وکړه څوک آماده و چې درس تشریح کړي. نو ګران زده کوونکو دا پوښتنې په دې ډول اوړي. ښه ګران زده کوونکو ورځم درېیمې بېلګې ته. دا بېلګه هم درته لولم. My mother said where are you going. وای مور مې وویل چې تاسې چیرته ځئ. My mother asked me. مور مې له ما څخه پوښتنه وکړه where I was going. چې ته چیرته تلې. نو ګران زده کوونکو دا د indirect speech برخه ده. همداسې دا پوښتنې اوړي. ورځم څلورم بېلګه هم درته لولم. ژباړه مې او تاسې په قوانینو باندې پوهېږئ چې څنګه اوړي. نو څلورم پوښتنه ده. My mother said do you go to the bazaar. په ډایرکټ سپیچ کې داسې پوښتنه کېږي. مستقیمه پوښتنه په دې ډول ده. وای مور مې وویل چې آیا تاسې بازار ته ځئ. نو دلته indirect کې بیا وایي my mother asked me if I went to bazaar. وای مور مې له ما څخه پوښتنه وکړه چې آیا ته بازار ته تللی یې. او پنځمه پوښتنه ده. The shopkeeper said. دغه دکاندار وویل do you have a coin. وای تاسې تورې پیسې لرئ. نو دا مستقیمه پوښتنه ده. په دویم کې the shopkeeper asked me if I had a coin. وای دکاندار له ما نه پوښتنه وکړه چې آیا ته دا تورې پیسې لرې. نو اوومه پوښتنه ده ګران زده کوونکو. where are you going to stay in Japan. وای ته به د جاپان په کوم ځای کې پاتې شي. او ځواب یې د reported speech کې ده ګران زده کوونکو. my uncle inquired. یې وپوښتل زما کاکا وپوښتل where I would stay in Japan. چې زه به جاپان په کوم ځای کې یا ته به د جاپان په کوم ځای کې پاتې شي. نو ګران زده کوونکو دا پوښتنه یې داسې په reported speech کې کړې وه. اتمه پوښتنه ده. how are you said my old friend. وایي زما پخواني ملګري وویل چې څنګه یې. نو دا reported speech کې داسې ویل کېږي my old friend asked me how I was. وایي زما پخواني ملګري پوښتنه وکړه چې ته څنګه وې. او نهمه پوښتنه ده. are you going to take a test tomorrow asked the teacher. ښوونکي وایي پوښتنه وکړه چې آیا تاسو به سبا ورځ ازموینه ورکړئ. نو دلته بیا په indirect کې وایي the teacher asked if we would take a test the next day. وایي ښوونکي پوښتنه وکړه چې آیا تاسې به ازموینه بله ورځ ورکړئ. نو ګران زده کوونکو دا reported speech برخه ده. همداسې دا جملې اوړي. او لسمه بېلګه ګران زده کوونکو ورته تکراروم. the director said do you prepare the report. ډایرکټر یا لارښود وویل چې تاسې دغه راپور چمتو کړی دی. بیا نو دلته په پاتې برخه کې د indirect کې وایي the director inquired if I prepared the report. وایي دغه ډایرکټر یا لارښود پوښتنه وکړه چې آیا تا دغه راپور چمتو کړی یا آماده کړی دی. دې ته وایي direct and indirect speech. ګران زده کوونکو دلته بېلګې راغلې او موږ دا بېلګې وکارولې. هیله ده چې بیا تاسې پراکټس یې کړئ او تمرین یې کړئ تر څو په سمه توګه مو زده شي. Dear students, let's move on the next part of our today's lesson, vocabulary list. ګران زده کوونکو د نن ورځې د لوست بلې برخې ته ورځو چې هغه د لغتونو زېرمه ده. nouns. زه به لغتونه درته ولولم او درته ترجمه به یې کړم او هیله ده تاسې هغه معنا ولیکئ او زده یې کړئ. nouns نومونه دي. aim موخه. bone هډوکی. brain ماغزه یا مغز. communications اړیکې. competition مسابقه یا سیالي. cradle زانګو. importance اهمیت یا اعتبار. multiplication د ضرب عملیه او salutation روغبړ درناوی. signature لاسلیک. square مربع. stick امسا یا لرګی. string پړی یا رسۍ.
verbs دا د فعلونو برخه ده ګران زده کوونکو. دلته وایي broaden ارتول یا پلنول، chase تعقیبول یا رانیول، consist شاملیدل یا تشکیلیدل، drop څڅول یا اچول، inquire پوښتل یا پلټل، extend پراخول، freeze یخ وهل یا یخ کېدل، hide پټول یا پټېدل، remain پاتې کېدل، touch لمس کول، widen پراخېدل یا پلنېدل. او بله برخه کې دلته adjectives یا صفتونه دي. courteous مؤدب یا ادبناکه، local سیمه‌ایز، opposite ضد یا مخالف، adverbs قیدونه برخه کې څه راغلي ګران زده کوونکو لکه actually په رښتیا سره، واقعا، apart جدا، بیل، independently مستقلانه په خپلواکه توګه. ښه ګران زده کوونکو دغه کلمې موږ د nouns په برخه کې، د verbs فعلونو برخه کې، adjectives او صفتونو برخه کې او د adverbs برخه کې دا کلمې ټولې شاملې وي. نو دا تاسې زده کړئ د سره تر څو هغه د لغتونو زیرمه مو پیاوړې شي، ښه شي، او هر کله چې تاسو وغواړئ خبرو کې ترې ګټه پورته کولی شئ، هر کله چې تاسو وغواړئ په لیکلو کې ترې ګټه اخیستلی شئ. هر څوک چې د لغتونو زیرمه قوي وي نو په اسان توګه کولی شي چې خپل خبرې په سمه توګه بیان کړي، کوم هدف و مقصد چې لري نور ته په اسان توګه د همدو کلمو په واسطه ورسوي. Dear students, listen now. Do a quick recap of our today's lesson. You know, my dear students, we have studied two sections, review and vocabulary list. ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې درس یوه لنډه کتنه کوو او دې برخه کې ګران زده کوونکو موږ دوه برخې لرو لکه د ریویو تکرار او vocabulary list. دغه دوه برخې مو د نن ورځې درس کې ولوستلې. نو ګران زده کوونکو تکرار برخه کې reporting question هلته بیلګې راغلې وې چې هغه موږ څنګه د ډایرکټ نه انډایرکټ ته اړو. او دویم برخه کې لغتونو برخه وه چې هلته مختلف لکه nouns, adverbs, adjectives and adverbs دغه د نومونو، صفتونو، فعلونو او قیدونو برخه مو ولوستل. هلته لغتونه پکې راغلي وو. نو تاسو په دا لغت زده کوئ او په خپلو کتابچو کې به یې لیکئ تر څو وکولی سئ ترې ګټه پورته کړئ. Dear students, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. It must be done exactly and properly. ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، باید په سمه توګه ترسره کړئ. And at the end of your lessons, every day I'm going to check your homework. ګران زده کوونکو د درس په وروستیو شیبو کې هره ورځ ستاسو کورنۍ دنده ګورم. And be ready to do your homework. او ګران زده کوونکو باید آماده اوسئ تر څو هغه کورنۍ دنده مو ترسره کړئ. Dear students, let's see the homework for today. راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې کورنۍ دنده ووینو. Pick up your pens and notebooks and write down the homework for today. ښه ګران زده کوونکو تاسو قلم کتابچه چمتو کړئ، ولیکئ کورنۍ دنده. Memorize the vocabulary list of Unit 9. د نهم څپرکي د لغتونو زیرمه به تاسې حفظوئ یا به یې په یادوئ به. نو دا بیا سبا ګران زده کوونکو چې ټولګي ته راغلی دا پوښتنه درنه کوم چې دا ټول لغات باید ستاسو زده وي. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده یو څه مو ترې زده کړي وي. تا راتلونکي لوست هم په الله سپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.